پدې ځای کې دې محله کې زمونږه سبچای د قرآن کریم درس کوي دایا درس اختتام ته رسېدلی و پای کې هغه مالا مفرد شاه مولانا صاحب لا او نورو ملګرو له دعوت راکړی و مولانا مفرد شاه صاحب هغه مخکې بیان و وایي خطبه وي او بیا آئی بیان اونکا باقی بیان دے ما تا ٹیم پری خود مائزہ خود بتاوی او نور بیان بزوکم او داوی مشترکہ بیان چی اللہ دے مرکول ناد دے اجر او بدل راکی قانون دا دے چھ بچاوان دے خوشحالی راشی نو پا خپلا خوشحالی کی خپلوان را غواړي استادان را غواړي شاگردان را غواړي دوستان را غواړي نو په خوشحالو کې لوی خوشحالی دادا چې دا الله کتاب اختتام تورسی داغي درس سر تورسی د مسلمان د پاره د دینه لوی خوشحالی بل نشته چې دا الله کتاب چې د ټولو کتابونو سردار دی د ټولو کتابونو نه بهترین دی ځکه الله یو سل څلور کتابونه را لېږلي او دا یو سل څلورو کتابونو خلاصه هغه الله څلورو کتابونو کې ښودې وه توراتو انجیلو زبورو قرآن کریمو او بیا دا څلور واړو خلاصہ هغه الله قرآن کریم کې خود دا بیا د قرآن کریم خلاصہ سورہ فاتحه کې دا چې او سړی ټول قرآن زده کی نو دا صدا چې هغه آسمانی کتابونه ټول زده کړه او د هغې نه خبردار شو د ټولو کتابونو خلاصه هغه دوه خبرې دي یو دا چې د مخلوق حق وپېژنې او دویم دا چې د خالق حق وپېژنې چې مخلوق حق څه دی او د خالق حق څه دی د خالق حق هغه مخلوق له مو ورکو او د مخلوق حق هغه خالق له مو ورکو علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ فرمائی للہ حق لا یکون لغیرہ للہ حق لا یکون لغیرہ ولعبدہ حق ہما حقانی لا تجعل الحقین حقا واحدا من غیر تبیین ولا فرقانی دا اللہ ځان له حق دے او د مخلوق ځان له حق دے دواړه حقونه یو شان مګرځو چاہے کہ د بلتون نه کې جداواله نه کې دا الله حق دا دے چې هغه یو غنا دا شریک او دا غي صدر ایسوک نشتا او چې سله پیدا کړي نو هغه کار وکړه چې هغه د الله عبادت دی قرآن کې هم الله د هغې ذکر کوي الله فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما ندی پیدا کړي بنیان او پیریان الا ليعبدون مگر دې لپاره چې د عبادتو کې د الله جامی نفات الانس کې وایي لام تعلیل یعبدون را داد یاکلون را نکرد قطع نیاد استاد پیدائش مقصد اللہ یعبدون عبادت گردولے ہو یاکلون خوراک نو گردولے
خوراک بسی مکی گا آغا کارونو کا چاگا دا اللہ دا عبادتی آغا کارونو کا چاگی باندے اللہ رضا کی گی او سورہ انبیاء چرالی گریو دا یو خبر دا غی متفقہ وا چکم پیغمبر اللہ را لے گلے نو آغا با قوم تاوی یا قوم عبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرو وازما قوما دا اللہ عبادت گئی ما لکم من الہ غیرو نیشتے تاسو لاسو گاجت سر گون کے بغیر دا اللہ نا نیشتے تاسو لاسو گاجت پورا گون کے بغیر دا اللہ نا او دا یو نبی ذکر اللہ کئی تقریباً دا 15 انبیاء علیہ السلام ذکر اللہ تفصیلاً کئی او دا نور اجمالاً خدا خبر ڈیرا گرانا وا ڈیرا مشکل وا ذکر شیطان کو خپل کار کو خلق دا اللہ دا عبادت نا اڑول کلا پا یو طریقہ کلا پا بلا طریقہ ذکر آغا اللہ تویلیو لَأَقُودَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ خام خا کے نمبا دیتاستا بلا رنی غا کی زویستا نیغی لاری تا نپرید ما زوی عبادت تا نپرید ما زوی قرآن تا نپرید ما زوی دا پیغمبر تا بدارائی تا نپرید ما او شیطان دیر پکلا کویلیو لاند تاکید او نور تاکید سکیل داخلی علماء بھی پوئی گی چه خام خواہ یقیناً قسم دے پلارا کی بہت اولاڑی مذہب نپریدم لا قدن لهم صراطك المستقیم خام خواہ کی نمبا دیتاستا پلارا نیغا کی ثم لآتینہم من بین ایدیہم بیاوارا زما دیتا من بین ایدیہم وعن شمعہ ومن خلفہم مخنبا و درازما شانبا و درازما خی طرف نا برازما وعن شمائلہم دگس طرف نا برازما ولا تجدو اکثرہم شاکرین اوبنمومی اکثر ددائینا تابدار شیطان کو خپل کار کئی اگا مناکول کئی دے مناکول لاغا بیا خلق پیدا کئی کلا شیطانان کلا بادشاہان کلا حاکمان او کلا پکور کی بندتا کسان تیاری نو کلا پلار ورطا ادرائی کلا زیه ورطا ادرائی کلا رور ورطا ادرائی کلا خپلا و عزیز ورطا ادرائی کلا تر ورطا ادرائی کلا خز خاون تا ادرائی او خاون خز تا ادرائی او دا اللہ دا عبادت دے منی کئی نو قرآن دے یو سو انبیاء ذکرو کو چدا رشتہ کی کم خلقو نو دائی در تاو خیل ابراہیم علیہ السلام پیغمبر دے او آغتا پلار ادری دا ابراہیم علیہ السلام ورطوئی یا عبدی لا تعبد شیطان وازما پلارا عبادت مگواد شیطان پلار دوئی ویس قالا ابراہیم لعبی آزر اتتخذو اسلاما آلہا انی اراکا وقومکا فی ضلال مبین پلار دوئی پلارا دا بغیر دا اللہ نا دبل چا عبادت مگوا دا درگاہونو عبادت مگوا زوینم تا استا قوم لر گمراہ خیارا کی پلار ورطا مقابل شو او پلار ورطا وی لَإِن لَّمْ تَنْتَهِ لَأَرْجُمَنَّكَ وَاهْجُرْنِي مَلِيًّا کمنی نشوینو پا گٹو باندی با دی علماء سنگسار با دی کما زرکشا زما دی مخینا ڈیرا زمانا
پلاری و تا ادرو حضرت نوح علیہ السلام تے زیے ادرو نوح علیہ السلام زیے مقابل دے مخالف دے اور نوح علیہ السلام ورطوئی یا بنی ارکب معنا ولا تکن مع الکافرین بچیا رازا سور سما سر گشتائی کی کافر سرام یوزائی کی گا قالا ساوی لا جبلی یاسمنی من المائی اغوی پلارا غرد بوخی جمع دوبو نبا بچ کی دا پلار کشتای تا نراخ ہوتا وی غرد بوخی جم کتا سرنکنم کشتای کی زیوتا مقابل کا حضرت لوط علیہ السلام تے خزا مقابل کا نو چکلا عذاب راگے نو ملائک ورطو اتزا خستا خزا الا امراتک ستا خزا و پاتگی و پدی با عذاب راجی حضرت یوسف علیہ السلام تا رونا ادری دل نو آئے بوتا کوئی تے اگردو نبی علیہ السلام تا ترونا ابو جال ابو لہب دا ادری دل دا منگا و تاسو لے سبق را کئی کتار سورا غٹ باندہ شی تو دا انبیاء عمرہ لوی سڑے نی دا انبیاء عمرہ لوی باندہ نی نو چاگئی تا پلار مقابلہ کیوں لارو زی مقابلہ کیوں لارو خزا مقابلہ کیوں ادری دلی دا رور مقابلہ کیوں ادری دلی نو کتا تا ادری نو سچالو شو کلا چه تو دا اللہ دا دین کار کے نو پرادے با ہم در تا ادری گی اخبر با ہم در تا ادری گی خدا آگی سے اللہ کی تعالی اجر و ثواب زیادہ ہی اجر دا اللہ در گئی ثواب دا اللہ در گئی خوشحالی دا اللہ در گئی نو خالق چکینی نو دا صرف غمون یاد ہی یارا منگا چاہتا خوادا انلی دا غمون دیا مصیبتون دیا دا دیا دا و دا غمون میادو خوشحالی یاد کیا چه خوشحالی دا اللہ سور در کردی دی نعمتون سور در کردی دی دا خدای خوب اللہ مخلوقو تو یہ راوس تے اخبر کتاب تے کینو لے یا دا خدای کتاب خیو یا دا خدای کتاب زکینو دای پتا لوی احسان دے دای پتا باندی اولوی کرم و اولوی مہربانی دا گنی اللہ وئی وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تُؤْمِنَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ نشتا یو نفس لرا اختیار چاگئی ایمان راڑی مگر پہ اجازت دا اللہ او گردئی اللہ پلیتا لرا پا کسانو چاگئی دی بے اقلا قل انظروا ماذا فی السماوات والارض وا پیغمبر آو گو رئی سورہ دلائل دی برا آسمان اوخت ازمکو کی وما تغنی الآیات والنظر ان قوم لا یؤمنون فائدہ نو ورگئی دلائل او یرولا داغا قوم نا چاگئی ایمان نراڑی نمانگا تاستے لانڈا خبر اوکڑا کہ ایمان راڑی دا پتا دا اللہ احسان دے و مہربانی دا کہ دین خدمت کے دا قرآن خدمت کے دا پتا دا اللہ احسان دے ستا احسان پا خدای نیشتا او کبھی اکلائی نو آگا گند آگا پلیتی با اللہ پتا باندے واچے تبا طول عمر پلیت کارونا گندہ کارونا غلط کارونا کے نو دا اللہ محبوبو گرزا اللہ تزان خوک کا چھ دا اللہ خوکشی و اللہ در دین خدمت والی او که گندہ و پلیت شوی اللہ با دین نلری کی نو دا اللہ یولوی احسان یولوی کرم دے او زمان پکلی کی خصوصاً پا نارینہ و زنانہ نارینہ ہم دا قرآن خادمان دی زنانہ ہم دا قرآن کریم خادمانی دی نن شاہ فخر الدین لالا اللہ دی ابخی نن آغتا وہ اجرون و صحابون رسی چدا آغا اولاد آد دین خدمت کئی دا قرآن و سنت خدمت کئی
اللہ دې نورم د قرآن او سنت خدمت دغه سوالی چا چې قرآن کریم ختم کړی دی چا ورته ویلی چا زده کړی دی الله د هغوی ټولو کورونه د خیر او د برکتونو ډک کړي او الله دې موږ همیشه د قرآن او د سنت خادمان وګرځوي یو دعا وکړئ دا څومره ملګري چې په دې ختم کې شریک شوي دي الله دې له اجر عظیم ورکړي کومې زنانو چې قرآن کریم ښودلی دی او چا زده کړی دی الله دې ټولو دنیا او آخرت ښایسته کړي الله دې زمونږ مشکلات موږ ته آسان کړي الله دې موږ ته زمونږ غمونه سپک کړي الله دې موږ د نورو غمونو او مصیبتونو نه وساتي او الله دې ټولو خوشحالی نصیب کړي او الله زمونږ تر مرګه د قرآن او د سنت خدمت والی چا چې قرآن کریم ختم کړی دی الله دې هغوی له ډېر اجرونه ورکړي او الله دې کورونو خیر او برکتونه واچوي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا رحمن الرحیم